السلام علیکم ملګرو د صحابه ننګیالنه ټوپۍ کلي ته نن راغلی یو او له ډېره مزیدار او ښایسته روانه ده او په خوم خپلې ټکۍ رسولي دي او وختي مشران هم خپلې خپلې پیرې وړې دي اوس په وزیران راځي یو یو غدار به کوي او هغې نه بعد به بیا نری پیری او نن چې کوم دی نو غذا کوټې لده او د کوټې د غاړې مشر چې کوم دی بابوزو خانبال او د ټوپۍ غاړې چې کوم مشر دی هغه د سیرۍ پورکت ملګر دا اوس ټوپۍ غاړ دی ټوپۍ غاړې وزیر غزار دی د سیرۍ میلمه بس ټوپۍ غاړې وزیر خپل غزار لګولې ډېر مزیدار غزار یې لګولې دی ورسره آواز هم کوي دا اوس ته کوټی غاړې دی وزیر غزار دی د بابوزو شاموزو خو تکړه لوبغاړی دی او راغلی دی وزیرۍ ته ناست دی ټوپۍ ته راغلی دی د کوټې د طرفه جنګېږي ښه تکړه مخېمار دی دا ملګرو اوس نری پیره شروع کېږي نری پیره چې کم دنو کوټې ده او دا ډېر په مخه کې دا ډېره سخته پیری نو اوس په نری پیری ده د کوټ ټوپۍ غاړې مشر راځي ډومبنې غدار به هغه کوي او نری پیره چې کم دن نن کوټې لده د کوټې چې کم مشر دی د بابوزو خانباز او د ټوپۍ چې کم مشر دی د سیرۍ پورکت دواړه ښه نامتو او منلې شوي کلاریان دي او لبه مکمل سکر په خر روانه ده ځکه چې په کوم ټکی رسول دي او د وزیرانو خپل دواړه دواړه وشي او اوس نری پیره ده انو به ښکار کیږي بل ان شاء الله مازی تی واخلې امادم راغله در مینه نه نن مخې راغله ده د فوټبال ډېر خکلاړي دي اماد او سره بیډمنټن کوي او دا اوس نری پیره ده او لومبنی غدار ټوپۍ غاړې ملما کوي پورکته پر لومبنی غدار کوي ټوپۍ غاړې مشر پر خپل غدار لګولې دی دا اوس ته کوټی غاړې د مشر غدار دی او د ټوپۍ غاړې مشر ورته خپل غدار لګولې دی او نری پیره ده اوس په ګوري چې خطه یا لګې ده غدار شوی دی او آواز ته انتظار دی او ټکای خطا ټکای خطا ده او اوس په بنارګ بل غزار کوي ځکه چې آلریډي بتا بل لومبنی غشي لګېدلې ده اوس پر ټو کوټی غاړ چې کوم مشر دی ډارې کوي غل بل غزار بارای او دا نارای پیره ده او سوغم مې شوی دی نډول ترنا به کې نشته او خلک خسور کې ناست ته تماشې کوي دا کوم نه خوندونه اخلي او مازیګر خو به تاسو ګیم کتلې خوښې بای ښه مزیدار ګیم شوی دی دا اوس ته کوټې غاړې میلمه غزار دی او نګي سلام مړه موزه شوی دی ماما راغله دي بام خیر نه ښه بام خیر نه ماما به راغله تماشي کوي ډیره خوندبرې تماشي کوي او روزانه ګیم درازي خبري او دغه سر کوټي سره دی ښه د کوټي سره ماما سره کې وایي خود
کوټه کې نن سبا پیاز ګل پیاز او فرشته دوبه سبا نن پس هغه نه پس سلام باندې دی مو سره هغه خره ها او تاسو تاسو طرف کوم راځي دا کوم نه اوره کا دار شموزو شموزو نو کوټه ترنه ها وا شموزو شموزو اصل خانباز بس ماما ارده یو سو خبر یو کلی د کوټی تکله مخمران نمونه واغستل منصف پک یاد کو او بیاد ول ماما یاد کو او سو خپل نارای پیره چې کم دن او کوټی غاړی وړه او کو وزیران ندی غزار بکي او بیا به برغي پیری او گیم نمدی واخلي او ډول باجی پزینی شه چرتا تپک غم مم شوري انو پدی وجنیشته او بس دار سوابه نن یاري یوټیوب چینل دې دین مدی واخلي یاران دوستان سره شیر کړي خدا کلیوال خوندونه دې سوابه مزيري دا اوس کوټی غاړي د وزیر غزار دی بابو دو شمودورې او د دینه بعد بیر ټوپۍ د وزیر غزاري او بیا به اخرنه ډبلی پیری او مخه بیا ختمه شو بیا به درته وو چې سبا اخري به کم ځای کې مخې ټکۍ چې کم دنو خطا ده د کوټی غاړي وزیر ټکۍ خطا ده دا اوس ټوپۍ غاړي وزیر غزار دی بابا یارو آواز وا پکې دا اوس کوم درنه ټوپۍ غاړي د وزیر غزار دی اور دین آواز واخر نه ډبلی پیری بس ملګرو دا خلنه ډبلی پیری دي او غزار باندې دی او بالکل خکر په خکر لړ اوري او دا د کوټی غاړه مشر غزار د بابو زو خانباز تکړه مخمر او دا پیره چې کم دنو دا ټوپای لره او بل پیره کې با د غزي اډمم کیږي او هغه چې کم دنو کوټی لره او دا د صوابې ننګیاري چینل دی او بل دینه مازی واخلې او بس یو خستون دی ویډیو برته جوړو ان شاء الله د لونو او تری شر وسره چی خمدیدار کلیپ په جوړو یو اپتنی مکه او خبر تم خو چې وی نه کنه چې کم ملګری په بهر دی کنه ان چې کلیوال رنگونه وی نه اوري خمدیدار خواري پکو خمدیدار برته جوړ شي او بیا به وی نه سید ان شاء الله کله کله پکې خیر دی دا زمیدار ټایپ دغه وی نه سید پټی مټی دا علاوه مو تری شری دا به ګټه مې ان شاء الله خو خدا کلیوال ډیر مزیدار و رنگونه یې او دا ډیر مزه کوي چې کله سړی کلی کې ولا مزه نه ورکه خو چې بهر یې کنه نو دا ډیر مزه کوي اوري چې په دې موبایل باندې یې ګوري او ولار چې کوم یو نو لګي او شی وخه ټوپۍ غاړه مشر خپل غدار لا ګولې او دا اوس چې کوم دنو پیرا چې کوم دنو ټوپۍ دره او اوس پر کوټی غاړه مشر ملما غدار کوي خانباز د سلام اړم غدار دی او پسې بیا اخرنۍ پیرا ده دا اوس اخرنۍ ډبلی پیری دی لومبني د لومبنۍ پیری د سلام اړم غدار دی دو کوټی غاړي کس په غدار کوي دا چې کوم دنو د کوټی غاړي چې کوم مشر دی هغه خپل دا سلام اړم کړی دی او اوس دا پیره چې کوم دنو ټوپۍ لره اوس ته ټوپۍ غاړي کس په غدار کوي کدا غدار یې اوښته نه خپل پیره به وړي دا اوس ټوپۍ والا لپاره ډېر قیمتي غدار دی دا غدار یې که ولګو خپل پیره به وړي او که چېرې غدار یې خطا کړو پیره پرېږدي او مخه وکوټه وګټي دا چې کوم دنه بس مسافر نه پیره دا غزار دي دینه بعد به د غزي اړمي او بیا به په سیګا دی
بس تدري وغزار ولا وفات هنا ما يقولون تدري وغزار ولا بس د خپل ټکه ویشته اوس اخر نید و غزار گیم دی اوس د غزي اړم غزار دی د ټوپه غړ مل بابا غزار کوي د غزي اړم غزار دی اور پسې بیا خیر په چرته وی ویشته بیا با د کوټي غړې کا غزار کوي که خطا کړم بس کوټه ما خو غټي د غزار گیم پاتې دی تو ټوپه غړې کا غزار دی غزي اړم غزار دی ډېر قیمتي غزار دی